الله اکبر. نعره تکبیر. الله اکبر. और अगर हम अफगानिस्तान तक महफूज रास्ता देगा तो हम इसको इंशाल्लाह जिंदा छोड़ेंगे. د پښتونخوا د بنو پر زندان د وسلوالو برید پاکستاني حکومت ته یې ویلي وایي که غواړئ چې افسران مو ژوندي پاتې شي نو لاره راکړئ تر څو افغانستان ته یې یوسو. خو آیا دا حقیقت دی که افغانستان د بدنامۍ لپاره ډرامه؟ جنرال مبین څه ویلي؟ جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. په داسې حال کې چې پاکستاني چارواکي بار بار ادعا کوي چې ټي ټي پی افغانستان کې شتون لري او له هغه ځایه پر پاکستاني ځواکونو بریدونه پلانوي، د بنو پیښې د خلکو ترمنځ ګڼ شکونه پیدا کړي تر څو نړیوالو ته یې د ثبوت په توګه مخکې کړي، ځکه که دا رښتیا د ټي ټي پی کسان وای نو هیڅکله به یې دومره ښکاره د افغانستان نوم نه اخیسته. تازه خبر دا دی چې د خیبر پښتونخوا د بنو یو زندان کې له زرګونو وسلوالو چې د ترهګرۍ ضد پولیسو سره بندیان دي یکشنبه د دسمبر په 18 چې د لیندۍ له 28 نیټې سره برابره ده د دې زندان د امنیتي ګاردانو څخه وسلې اخیستې او هغوی یې یرغمل کړي. وسلوالو د پولیسو غوښتي که ژوندي پاتې کېدل غواړي باید هغوی پرېښودل شي چې په خوندي توګه افغانستان ته واوړي. د پاکستان د امنیتي ادارې یوې سرچینې او د سیمې اوسیدونکو امریکا غږ ته دا پیښه تایید کړې ده. سرچینو ویلي په زندان کې بندیانو چې شک پرې دی د وسلوالو ډلو غړي به وي د تحقیقاتو پر وخت د پولیسو څخه وسلې واخیستې او د همدې زندان د یوې بلې برخې څخه یې ګڼ شمېر مشهور ترهګر چې دقیق شمېر یې نه دی معلوم خوشي کړل. د پاکستان پوځ او کمانډوګان په سمدستي توګه سیمې ته رسېدلي او د زندان ودانۍ یې کلابنده کړې. جنرال مبین وایي څوک چې پر زندان برید کوي هغه بیا داسې نه کوي څه ډول چې دوی کړي، وایي دا استخباراتي لوبه ده. د خیبر پښتونخوا د حکومت یوه ویاند یکشنبه ناوخته په یوې اعلامیه کې تایید کړه چې په زندان کې وسلوالو د تحقیق پر وخت د امنیتي ځواکونو څخه وسلې اخیستې او دا چې د یرغمل نیونکو لخوا خوشي شوي بندیان هم کلابند شوي خو نور جزئیات یې نه دي ورکړي. یوه ویډیو چې په ټولنیزو شبکو کې خپره شوې پکې ښودل کېږي چې په زندان کې دننه ګڼ شمېر وسلوال په داسې حال کې ولاړ دي چې یو ټپي شوي تن یې هم په خوا کې ولاړ دی او ګمان کېږي چې د زندان ساتونکی به وي. په ویډیو کې یو تن چې وسله ورسره ده او مخ یې پټ دی د پاکستان د حکومت څخه غواړي چې په سمدستي توګه دې پرېښودل شي چې افغانستان ته ولاړ شي او خبرداری یې ورکړی. که غوښتنې یې ونه منل شي ټول یرغمل شوي کسان خو خپلواکو سرچینو نه ده تایید کړې چې آیا دا ویډیو رښتینې ده که نه. تر اوسه هیڅ کومې ډلې په زندان کې د امنیتي کسانو د یرغمل کولو ادعا نه ده کړې، خو د دې پیښې څخه وړاندې بنو سره نږدې د لکي مروت په ښار کې وسلوالو چې ښه په وسلو سمبال و د پولیسو په یو مرکز برید وکړ او 9 پولیس یې ووژل. قدرمنو کتونکو تاسو د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل هم در سره سبسکرایب کړئ.